مدین د سوات په خيسته درو کې خپل یو ځانګړی مقام لري او مدین ته مقامی او غیر مقامی سیلانیان په ګنډ شمېر سره راځي. د مدین پاکي او رڼې اوبه د ټراوټ میان لپاره ډېرې سودمندې دي. له دې وجې د مدین په قدرتي اوبو کې د ټراوټ میانو ګڼ شمېر مصنوعي فارمونه جوړ کړی شوي دي چې پکې د سرکار مدین ټراوټ هچري د شپېتو کالو راسې د ټراوټ میانو د ابزایش نه واخله تر لویدو پورې انتظامات کوي او د میانو د خصمانه او زیاتوالي لپاره خپلې هلې ځلې پیل کوي. د پام ډایرکټر په دې په باره کې وایي منګ دلته کې 10000 کیجی پروډکشن کو انولی او څومره سایه هزارات او سچ راځي دلته کې ټراوټ میان علي په دې ټولو کې ځان ته پخې او خوري او خپل انجویمنت کوي. د سایه هزارات ته خواست چې مطلب کې امن او امان دي، اس حالت خراب نه دي، حالت بالکل ټیک ټاک دي او کدی راتلې شي نو موږ مطلب دی سره خو هیلپ کول شو. مه زمون سره ډیر مقدار کې اویلیبل دی، هر څوک چې راځي کر پاکستان نه یا کر بهر نه څومره کسان نتلی موږ تا غو تر ډیمانډ دا غو څومره ډیمانډ نه غنه زیات ورکول شو. په سوات کې موجوده بدمنې د دې ځای په سیلګری هم اثر پرې خو دی دی ولی اوس هم د دې خایسته نظارو لیدو لپاره او ټاټ مه د خپل درستخوان حصه جوړولو لپاره د بیلو بیلو سیمو نه ګڼ شمېر سیلانیان راځي. منګور نه راغلی سره د مرګرو ډېر ښکلی ځای دی او دلته کې ټراوټ میان میلاویږي چې ډېر ښه او خواږه دي خو ډېر هم د پس رالو مه مې وخوړو او ډېر ښکلی دی او ډېر خوندور مه دی خو میلمانه نشي راتلی ځکه چې دا حالات لږ ښه نه دي، چک پوسټونه دي چې دا ختم شي نو حالات به برابر شي، میلمانه به ټول راتلل شروع شي. د دې پام نه مقامی هوټل ته میان ورکولای کیږي او مقامی اوسیدونکو هم ځان له او د خپلو میلمنو لپاره په خصوصي پرمایش ټراوټ میان اخلي. څنګه چې سوات د حسن په لحاظ سره په پاکستان کې دغه خپل یو مقام دی، دغه شانتي د دې ټراوټ هم په پاکستان کې د خپل یو مقام دی چې هغه مدین ته دا یو اعزاز ملاو دی چې دا ټراوټ هچري په مدین کې ده. خلق اور تا دل ترازی او دغه د دې ټراوټ هغه مرغوب غذا اغي هغه خپل یو دغه دلته اخلي خوند دلته اخلي چې د دې سره دلته د مدین مقامی دی خلکو ته سره روزګار هم ملاو دی. خو افسوس دا دی چې د سوات په حالاتو باندې په دې باندې کافی اثر پرې وته دی چې کله هم د سوات حالات برابر شي ان شاء الله نو دا یو د پاکستان خلق به بیا دې طرف ته رجوع کوي او دې طرف ته بیا راځي. نو څنګه چې زمونږ میلمانه راځي نو د هغې هم دا خواهش چې مونږ د ټراوټ مه دلته وسکو د وخورو نو هغې خپل چې زمونږ که میلمانه راشي نو په هغې باندې مونږ باقاعده دلته چکر لی هم راولو او په هغې باندې دا ټراوټ مه پې هم خورو. مدین ته راتلونکي میلمانه که یو اړخ ته د مدین د ښکلي نظارو نه خوند او رنګ الي نو بلخوا په مدین کې د ټراوټ میانو ذائقه یو جدا خوند او رنګ لري. نیاز احمد خان، خیبر نیوز، مدین، سوات.